تاسو داسې فکر وکړي ان سبا ته د نجیب نه وي او دی د پاکستان په اوږو باندې سپور دلته راسي دا ګلبدین دې دلته کښېني یو فرض محال وکړي دا خبره چا تاریخ ګټلی دی د پاکستان په اوږو راتګ هغه چا چې د وطن د ساتنې په خاطر باندې سر په لحد باندې ایښی وي چا ګټلی دی دا تاریخ دا اوله خبره دومه خبره دا کوم ته راسه خوست ته راننوزه د خوست قومونه اسماعیل خیل تڼي گربوز متون صبری لکرن دا ټول وباسه د خپل کور څخه یې وباسه د خپلې خاورې څخه یې وباسه د خپل ټاټوبې څخه یې وباسه او ښکلی خوست کشت و کار پکې روان مکتب پکې شته شفاخانه پکې شته دوکان پکې شته تجارت پکې شته او ویجاړ کړه او په دغه ورځو کې چې جنګ جریان لري په یوه ورځ کې ډېر زره نه تر څلوېښت زرو مرمیو باندې په خوست باندې فیض شوي دي او خوست د خاورې سره یو سن سوی دی په خوست کې پنځلس زره نفره د ښار په منځ کې ځوان دي د هر سړي دپاره درې ګولۍ په یوه ورځ کې تخصیص شوي دي هغه وباسه ټول هغه مړه کړه د هغه ټاټوبه یې د خاورو سره یو ځای کړه او قاضي حسین احمد او د پنجاب جنرالان راوله هلته پې کېنه او په دې خاورې باندې ووایه چې دا زما کمال او بیا ورپسې شروع کړه صاحب تراکټر یې موټر یې دا ټول یې راوړه بیا صاحب مسجد ته ړنګ کړه دستکه یې وباسه دروازه کلکینه زلفۍ قالین قالینچې که هلته موجودې وې که نه وي غریب خلک وو هغه خو لا پرېږده د ځمکې لاندې که یو نله اوسپنه هم تللې ده د اوبو د ځغلولو لپاره هغه هم وباسه بویزه او بیا یې په بنو او میرانشاه کې خرڅه کړه چې هر یو د دغه پښتنو قومونو دپاره شمله دی عزت دی ننګ دی آبرو دی غیرت دی دی خو پښتون دی دی خو نرخ لري دی څلی لري دی دود لري دی رسم لري نن به د پاکستان وسله در سره وي دا ټول مسایل هله فصل کېږي د افغانستان مسله هم هله فصل کېږي دا تاسو ته زه یایم دا به م هله فصل شي دا سلاوې به هم راټولې شي ته به بیا دې قومونو ته چې یو د یوې خوا څخه او د دې سیمې نه یې راغلی او یو بل د بلې خوا څخه راغلی او د دې سیمې نه یې او په دې ټاټوبې کې د ترپکې ویلي دي او عزتونو او ننګونو او شرافتونو ته دې په سپکه سترګه کتلي دي او چې کله زموږ بیبیانې او زموږ خویندې میندې په دریاب تیریږي او د دوی د غیږو څخه اولادونه د اوبو ته ولیږي او اوبه یې پسې وړي د دې پور څوکه دا کولی شي په پښتو کې دا راته ووایاست دوی قومونه کمایي کړل دوی خوست وګټلو که خوست د ابد دپاره له لاسه ورکړلو دا رښتیا راته ووایاست تاسو پښتانه یاستئ که نه تاسو د ټولو خبرو پوهېږئ ما ته ووایاست چې دوی خوست کمایي کړی دی دا قومونه یې کمایي کړل د دې قومونو دښمني یې نن یې پرېږده سبا ته یې پرېږده لس کاله یې پرېږده سل کاله وروسته د دې دښمني پور څوک نشي ادا کولی دوی کامیابي ګټلې ده په خوست کې که واقعا ځان ناکامه کړه